د چارو یو شمېر کارپوهان وایي د افغانستان په اړه د امریکا د نوي منتخب جمهور رییس جوبایډن تګلاره به د ډونالډ ټرمپ د پالیسیو سره توپیر ولري. د امریکا متحده ایالاتونو منتخب جمهور رییس جوبایډن پرون ناوخته لوړه وکړه. د ولسمشر محمد اشرف غني په ګډون بیلابیلو افغان چارواکو هغه ته د دندې د پیل مبارکي ورکړې ده. د جوبایډن د لوړې مراسمو پر وخت ولسمشر غني په ار کې د امریکا له شارزدافر راس ویلسن او د ناټو له قومندان سکاټ میلر سره هم په کتنه کې د یاد هیواد د نوي ادارې پر اړیکو مفصل بحثونه کړي. ولسمشر محمد اشرف غني همداراز پر خپل ټویټر باندې لیکلي په دې سختو شیبو کې افغانستان له خپل اصلي شریک متحده ایالاتو سره د سولې او ترهګرۍ له څو اړخیزو ستونزو سره د مبارزې په خاطر څنګ په څنګ درېږي. د چارو یو شمېر کارپوهان وایي د متحده ایالاتونو د نوي حکومت تګلاره به د ډونالډ ټرمپ د پالیسیو سره توپیر ولري. دوی وایي جو بایډن د خپلو ټاکنیزو منډو تړلو پر مهال ویلي و چې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو خروج به بامسؤلیته وي او د سولې او ثبات د ډاډ څخه پرته به د متحده ایالاتو حضور دوام ولري. د جو بایډن او ټرمپ تګلارې او پالیسۍ فرق سره لري ځکه دواړه د بیلابیلو ګوندونو استازولي کوي. ټرمپ په خپلو خبرو کې ویلي چې دا به د افغانستان خپل ټول سرتیري وباسي، اما جو بایډن د خپلو انتخاباتو د منډو تړلو په ورځو شپو کې ویلي و چې تر هغې به په افغانستان کې خپل سرتیري وساتي تر څو یې د افغانستان د حالاتو څخه ډاډ نه وي ترلاسه کړی. د چارو یو شمېر نورو کارپوهانو په باور د افغانستان کشالۍ ته د جو بایډن نظر به د ډونالډ ټرمپ پر پرتله کم وي. د دوی په وینا بایډن د ډونالډ ټرمپ خلاف د امریکایي ستراتیژیستانو د پالیسیو سره سم مخ ته ځي او غیر عادي او د عجلې پریکړه نه کوي. دا اوس د افغانستان په حق باندې کومه ستراتیژي چې ټرمپ ورته ورکړې وه او یا دغه کوم تعهدونه چې د طالبانو سره د افغانستان په جاري سیاست کې ورسره منلې وه، امضا کړې وه، هغه د بیا لیدنې په خاطر باندې وګورئ تاسې وزیر د خارجې، وزیر د دفاع صاحب، نور کارشناسان دي هغه د حقوقي له لحاظه دوی هلته توظیف سوي دي چې دغه څلور مادې کوم تعهدونه چې ورکړل سوي دي دا څومره د امریکا منافع دي پکې او څومره بیرته د افغانستان د خلکو منافع دي پکې. دا به ورته ګوري، دا به نتیجه ورکوي، اما دونه زر زه ورته خوشبیني نه لرم. په ټولنیزو رسنیو کې هم د جو بایډن د لوړې مراسمو او د افغانستان په اړه د نوموړي د پالیسیو په اړه بحثونه شوي دي. افغانانو په خپلو لیکنو کې له جو بایډن څخه غوښتي چې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو خروج بامسؤلیته باید وي. لا تر اوسه ښکاره نه ده چې امریکا به له افغانستان سره د ټرمپ د حکومت د هوکړې له مخې له افغانستان روان کال خپل ټول سرتیري وباسي او کنه، خو جو بایډن د خپلو ټاکنیزو فعالیتونو پر مهال ویلي و که بریالی شي افغانستان کې یو شمېر سرتیري پرېږدي.